سلامونه ستړي مشه د سولې پیغام رادیو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه مو د خوست له خاره ومني راغلی و دلته له دوه سپینګیرو سره خبرې کو چې دوی د پخوس کار کې کراچي چلوي له دوی ناور چې نور څه حال او احوال لري زهیر فان الله مات او په کیمرا کې را سره حنیف الله زازی ملتیا کوي ستړي مشه بابا خیر سه خی جوړی جوړی خیرت ده په خیر نوم دې شه بابا نوم به دین بچا دین بچا څه کار کوي بزور کې ګډې شلم دغه سړی په پیژنې دلته راغلی چای چکی دلته چای کوم دا نه نیمه کاله بسر خو ځان نن بای ولا د غار روکر پې نه درو کړی نه غړي ولې خو اجیت مسکین یم هر پې نه غړي بچان لري اولادونه لري دوا زمن لرم ها یو وړه کای دی یو شنای دی خزه برته کړی خو لوانای دی حساب نه خروب دی کور کې پر نو لیونی دی ولې خزه کاواله خو اول روغ وایل ته په هغه کې لساکي مکتب ها نه کوله مکتب یو یی بس یو نه سپدار ته صرف وشه اوس کور کې پروت دی اسابی تکلیف لري اوس په پاکستان ته چې څه په ټوناکې د ولته پرګدي نه چې بوې زو پاکستان ته ډاکټري پو ښا دا هغه تا ورغلم دا کبرې له چارو ریاست ته دا کې پرچنه رو کاوله اوس په وخت کې کراچي چلوي وکړه به وچلا ولا دا سړی به پیژنې داس کې دغه سره چای وکاله نور کار دی نه دا کړه نور کور به خارج نه تلل خارج نه تلل مخکې به ته برګای وي په منګالو کې دومره خوشاله اوس خپل کار نه اوس خپل کور نه دومره خوشاله ما دومره خوشاله مالک الک ته چې په واقع کې ټوډی کې نو سپه کډیر مننه د بل بابا ته ورز بابا سړی مسی سړی مسی ورونو جوړی ته کې په خیر ته کې نه ته چیرته زی خو جوړی شکر دې ډیر مننه څنګه نه مخله من گاډه والے خفای نه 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 خپه نه خورو تاسو راغی ګم دا غسی پسترګو نوم دې چی شه بابا نوم جمعه خان جمعه خان جمعی پورس پیدا سوائیم جمعی پورس پیدا سوائیم بختوار سرائیم ملنگ سرائیم گاری چلوم نشپا وکالکی ایش چلومی خب دا خپل حال شکر دا الحمدلله چاتم لاس ندنی ولی شورو ری خیر خیرات راک غریبی دا یا لگ یا دیر دا گلتو سم رو مردی دا یا رش بیتو کلویم انشالله سدر واغ مرواغ نید سوک متونه دی تیر کردی دیر راله بیخی دیر راله وره ببرک راغی ځواني دي چا په حکومت کې و ځواني خو مې دي نور محمد طریق کې په بچای کې سخت ځواني ولې ونایو اوه دا جار نه وکړ ریکا خا بابا څومره وخت کې کراچي چلوي شپه وکړه کې شپه کاله کور دې چیرته ده کور مې شهیدان اصلي دې کوم ځای اصلي دې زابل کلات ها او په کام ترکه شپه کاله کې کراچي شپه کاله کې چلو اچ چاین داد اندر سره نه زینره شل کړي نه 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 په نونس ولاړه شل کیږي خو یو ور ولاکه خو چاین دادم نه د کړي کلیه ته ورور انجنران راشي یا تور شیشو والا ولي کی غریب پړي زالا جماس لا یو خبر نور ورور دکان ته جو درېږي ور په درې ځم یو موږ د پښتنې څوک نه سه چې پښتنې وګي او بازار کنټرول کی او یو ورور ولې دا شی دی خرڅوي نور اسلامي امارته مو خوشاله یا لای دي کانیاب کی الله دې بیا په کانیاب کې خدای دې بل د عمل کنه ویلي خدای دې شرعي نظام کانیاب کې والحمدلله مسلمان یو کوپر د شغل اخلاص مسلمان دي مجاهدین دي چې قرباني کو خدای او جام ګله ورته دريږي چې نه دکاندار پښتنه کوي نه وټلې پښتنه کوي چې دا پرني سالا مړی را باندې کوي کنه نه را باندې کوي دا ګرمه کې ټکنه یې نور بوځي نه چې پتاه خرڅي وای خدای وزړیا دغه د ګرمه به خوشار زونه رکی دا یو خبره هیڅ نقطه ای ته دا دغه د ورور د مشکل نسته ورور نور یا شي نسته بس دغه ګرځو را ګرځو حکومت کې خوشاله ورس کې سو غټي ورس کې درې سو دوا سو دو نیم سو علاوه وینې زمانه وینې دروغ اولادونه لري اولادونه خو پرېمانه خو پرېمانه الحمدلله لیون یاندي نه په زوی د لیونی نوم بده چې موږ سره کو څوک مرسته وکړي نه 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 شکر الحمدلله گزارم کیږي خدا ګلره ته دریږي چې موږ دا غریب ولې پاتې ده موږ بل څو پاتې ګرځو دا جاي پښتنه ز کوم دا پاتې موږ ولي څوک پښتنه نه کوي په تذکره کې پاتې وروره په پاسپورت کې شاته پاتې غریبه ما خو دا ګرځنه شل شپې باندې ولا کې جوړي څو اولادونه لري نه داني ټول زلمیان دي ټول ژوندۍ ما ځوانان دي برېتونه دی پیچ کار کوي کار کوي چې دې نو کرا کور نه ما دې پکې غځو دې کار چې کارستا کلا چې دا ولې ګوټو نه کړی ترافیک نه پرې دي ها لا دا ګویا سم کړی تنه پکې نه دی
نور غرور یو شای نست افغانستان د امنیت خو خوشاله د اسلامي امارات بالکل مو خوشاله که څوک وایي چې دا نه دي ښه هغه خیانتګر مو وایي چې ښه دي روغ دي ښه خلک دي مسلمان دي الحمدلله خو دا یوه ګیله ځینې کوو چې ملا صاحب راځه پوښتنه وکړه یو غریب زړا واوره تعلیم دې کړی تعلیم مې نه دی کړی ولا ورور رمه مې پوولې شپه وم مېږې مې پوې تعلیم مې نه دی کړی رمه پوولې مو ته پرګای ولا غوره غوږ ونیسه چې لږ بېرک ونیسته خبره ولاکه پېږي چوټي کې منځ کې لوږه ته پرګای مې وایه د اسلامي امارت یې ما دا غوښتنه چې وړه کنترول کوي غوړي کنترول کوي له دوکانه پوښتنه وکوي نرخنامه ورته ځوړند کوي کساب ته راسه چې شلو شپو غوښه مه خرڅو خدای دې په غضب کا کار په واوره کې دې چوخ کړي بیا را وکایه بیا یې په خلکو خرڅه دا دنده چې اسلامي امارت یې ما خواست چې د خدای په روی دا مخه ونیسه دا مخه بالکل ټینګ نور موږ درته ولاړ تای له مخ موږ درته لاخر مخواش خصه یې خواش څوک درته وي خارج تر بیا کوم ملک ته نظم اسلامي سعودي ته ځم دوبۍ ته ځم امریکا ته ولاړ لارس چې بلډینګ جوړ دوبۍ ته ولې ځې ته مړه لکه مخه به وکم ځې به وکم اسلامي واته نه به خراب یېږم دومره به ورته ګورم ماجد خوکستان ولوار به څنګه موږ به څوک به ملا سره نه کښه دا مې مراد ته ما دا جدي غوښتنه ده کما هر کم کوي زور ځان شي وروره مخې ونیسي راسي کساب شته پختنه وکړه راسي دکاندار وکړه راسي له مسیشي وکړه ستاسو امر ته چاته ورک کور دې خپل دلته کور په کرایه څوک را ورکې 1500 افغانۍ دې میاشت وروره غریب سلام نه لیکلې چایم نه په مرسته کې نه شي کې نه شي نه ولا که زم دې راسه مې نه دې چکړي چې انجنیر راغی په منډه کنا الله پیدا کړن روزی بالا را کوي دا په ما وعده چې در کوم یا لګ یا ډیر یا سړا یا سوکا یا اوکا کو مطلب دا غل د دکاندار د پښتنه وکی چې دا ورته وله دی ورکه دا غوړی وله ته د دې ورکه مخکې بلکې حکومت کې دا څه قیمتي راغلی ولا پښتر بغنی کوم وا دا غو صفاقه بره دا وا ولا وا ولا ما ولې د نسو روپۍ بوشکا به لست لیتر بوشکا ما ولې پاتاله سو سرافانه مخه دی ونی چې وروره خلک 15 کلدار لري لوغه اخلاص راکب دی راکب دی راکب دی راکب دی 50000 باندې زرګون باندې وروره سلګون باندې 500 باندې نه په عوام باندې خو به د عوام زړه وشه پاکه ک اسلامي امارت متاثر ولای مغرور الله دې په دین په اسلام ټینګ خوښ چې قران د شریعت منو ډیر مننه قربایو جهان مننه قربا بابا ته پکې چی شي وای هم داسې وخت نه ته لري دا کذبه خې دلیل من تک نه یایم دوم راکه خبري وکړې چې دا ټولې مو په زړه کوي خو به دې تا کور دل تخپل ده نه کرای نه نه کریا نه پر کوم پردای کور دای خو به کړې دا کاچ خدای به چې وینه اکثر کما ایمون نه خرڅم ته مسلمان پې د کړیو پنځه وخت لمنځ کو کلمه محمد رسول الله یای نور ارزونی غړو به دې کنه کوماک غړو ولې دا دولت ته په دې موږ څه شهر کم کومه کوي چې په دې وشي موږ ځنو کومه کوي چې وشي غلې نرخ کومه کوي چې وشي په دې کې نه تاسو به واسنه وې د کندرونو ته د نرخ پټړي ډېر مننه خو مطلب دې مورته دې څه غریبانانی له کوشش ته چې مو کې ادارې گیم دې نه صفه خبره وکړه دا هغه موږ وړو چارواکو کابل ته ورسو ان شاء الله راځي چې یو امیر خان مته کې صاحب راځه وړو ګور وړو څوی وړی پوسوی نور هم سره ولاړې موږ وروړي ډیر مانه امریکای ته سر مټو ته وځه سره ولاړې ما شپک زمون ټول کې ختم سر مټو ته وځه امریکا چین امریکا چی شي ای مده دا خارونګي دا شولې داس به وګړي ګونګي مجاهد سر راتاوی الحمدلله الحمدلله الله دې کان یاد الله دې بریالي کې خدای دې په افغانستان کې سپین قران نافذ کړي او شریعت جاری کړي الله دې کامیاب ډیر مننه الله دې خیر وسې خدمت خیر وسې